че бъл трака има. زنه دا سو ملٹی ویٹامن از زونه کوره ما اړې زوري موږ ته پته یی نه ستا بدن کې کلشیم کمې شي کنه تا ته نه پتا غو خونه او ډوکی ار څه خرابېږي بیا دې سره دا ټیبل لدا شي زه توبه ما ته دې چې مونږ وړو دا سه پلار کې پارک تر واسطه ما دا تا د اکثر کیسه کومه نو دغه بوټی نه دا چې کوم لاندې دغه کړی دي د دې بوټی شاته نه پټ شنو ما به اس قتل لګتا غا پټ قتل چې دې سکی جاړی کنه قتل به را تا ما ته اوس یادې هم اکثر